الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الأولين والآخرين شفيع المذنبين وخاتم النبيين رسول الرحمة ونبي السلام وإمام الهدى محمد المصطفى والمجتبى وعلى آله وأصحابه شموس الفضل وأعلام الهدى وعلى من اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم ونهج منهجهم وترسم خطاهم ونحى نحوهم من الأئمة المجتهدين والمفسرين والمحدثين والعلماء الربانيين والمجاهدين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قرآن مجید رب العالمین جل جلالہ آخرانه آسمانی کتاب دے چې په حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوه دے. د قرآن مجید د نزول آغاز دا د رمضان په مبارکه میاشت کې شوه دے چې د تمام میاشتونو مبارکه د رحمتونو ډکه میاشت او دا د لیلة القدر شپه او اشرف الملائکه جبرائیل امین دا کلام د رب العالمین د طرفنا په غار حرا چې هغه په غرونو کې مبارک غر دی داغه آغاز پر رسول الله مبارک باندې وکړلو. نو قرآن مجید کې هم جهت اشرفیت موجود ده فی اشرف اللیالی جاء ليلة القدر ده إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر. وفي أطيب الشهور جاء شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى. أشرف الملائكة جاء جبرائيل أمين ده اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے دے پدے ددی مبارک فرشتی تعریف کی فی قوت عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین. اور پا اشرف الانبیاء کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے نو پا ہر جہت باندې قرآن مجید تا اللہ تعالیٰ شرافت ورکڑے دے. دے اسی شرافت یا ددی و جنوی چې دا هغه موضوع هغه اشرف ده لکه علم طب دا یو علم دی چې دی کې د انسان د بدن د عوارضو نه بحث کیږي. نو یقینا علم طب دا بهتر دی د علم کناسه نه. علم الکناسه دی ته وایي چې یو سړی بیت الخلا سوتره کوي خراب نالی او ګنده نالی سوتره کوي. نو یقیناً دا گندگو دا ستر کولونا دا انسان دا بدن دا صحت او دا شفا امور طلب کول دا یقیناً غوردی. یا دا یوسید شرافت دا حسن صورت تا وجنوی یو سڑے لگیا دے تور جوڑی. یقیناً دا توری جوڑولو او دا توری صورت بہتر دے دا اتکڑونا چیو سڑے دا قیدیان دا پارا سلاسل او اتکڑی جوڑی. یقیناً دا توری حسن و جمال او غایہ و غرض دا اتکڑون دیاب چکندن بہتر دے. یادا چے اگا موضوع ندے داروی لکا دا زرگر موضوع سردر و سپین در دی نو دے دا اگا لوار نخدا چے دا اگا موضوع در لمبی او دا لور جوڑا ولی. قرآن مجید کی پا تمام اعتبارات و سر شرافت موجود دے. دا علم تفسیر موضوع قرآن پاک دے. قرآن مجید دا اللہ تعالیٰ کلام دے و غیر مخلوق دے او معجزہ دا رسول اللہ مبارک پدے اعتبار سرا دارنگی دا علم تفسیر صورت بہتر دے
چاگه دا اللہ تعالی دا مطالب و دا مقاصد و زدکول لی چه انسان پدی کی تدبر و تفکر کی او غرض اعتصام بالعروة الوثقا دے پدی اعتبار سرا علم تفسیر و علوم بان شرف او درجہ لری او دا قرآن طالبانم دیر مبارک تی اغیت دا رسول اللہ مبارک اگا بشارات متوجہ دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ خسڑے اگا دا چھ قرآن مجید دکی و بلتے اخی تاسو الحمدللہ پدگا نیت راغلی ای چھ منگا دا قرآن مجید دکو او بیا پدی بانے عملو کو او بیا نور ملگرو تن دا قرآن مجید ارسو نم سبا دا مرض دے چھ خلق درسونا اکثر ٹیپ کئی پا ٹیپ کولو بانے علم نرازی بلا کیسٹی پا بازار کسی کندنو موجودی دی او دیر دار شو کئی چہرہ دا درس مونگا پا ویڈیو بانے راولو پا ڈسکولو بانے راولو پرید امارون علم نہ حاصلی گی علم دا با دا استاد نزدک رکے یا دان سرے لکا او چوی لکی نو بیا ملگرو سر ورشد آغی دوبارہ تکرارو کا او خپلا نوشتا اگورا کاغی کس زیدر نپاتی اگا مکمل کا اور بار بار تکراروا علم زدکول پکار دی زدکول دا سی سند یافتا دا سی خریجین چاگئی دے ادارین فارغ شی او بیا پا مدرسہ کی کامیاب مدرسی دا کمال دا مارونو چاگا کم از کم طالبانو تا نحو امیر خیل شی طالبانو تا علم سیغه خیل شی طالبانو تا قدوری و نورولیدا خول شی دا کامیاب مدرس دے او اسی فیشن دا پارا دیر خلق دا کیسٹ اراڑی ترجمہ آگین ایسو جوڑی گی تقریر کول دیر آسان دی کہ طالب وہی چہرہ دا مقرر شمان دا مولانا بجلیگر سے بیوزو کیسٹی دخی زوتی کی بہترین مقرر بھائی لوی خطیب بھائی خطابت و تقریر گران خبر ندا گران شہد یو مدرس جوڑی دل دی ندی وجن الحمدللہ تاسو پدگا ارادہ باندې راغلی ای چې مونږه دا قرآن مجید زدکو او قرآن مجید اللہ تبارک و تعالی چې بندگانو ته یو پیغام را لېږلی د دې مقصد څه دی تاسو ډېرو طالبانو جلالین شریف ویللی ډېرو طالبانو به د بیداوي شریفم د سورہ بقرې ابتدا لومبنۍ رکوګانې ویلي وي بعضې طالبان نور تفاسیر مو وایي لیکن آلتا کہ تاسو تفسیر من حیث المتن نہ ویلے آلتا تاسو تفسیر من حیث الشرح ویلے دے چلگا دا پا ترکیب کے سواقع دے او دا دی چکم دنو صرفی ستحقیق دے لغوی ستحقیق دے دا ترجمے چی پا دی شعبان و رمضان کی گی دا قرآن لستل من حیث المتن دی قرآن مجید من حیث المتن ویل پکاری منگا دا کافیہ پر سمر زیاد اہتمام کو طالبان کافیہ اگا چوائی نو دیر پی دا پاسا دا الی تقریری آدائی سوک پی کابلے و باسولے آدائی کافیہ پر طالبان دیر علوی اخواری کئی منگا پکپلا کافیہ دو دیر زل ویلی دا جو دا المصرف من حیث الترکیب ویلی و دا الکلمتون والی تر تقلب الفن پوری منگا دا دیر طول ترکیب ویلے دے او بیا دیر طالبان پہ برا تاری سنبٹ گوری او دلتا تاسو گوری فانی سے او دارنگ نور علماء پہ باقاعدہ شرح لکلی دی دا شرح تاریری سنبٹ دے دا جامع الغموز دے دا غایت التحقیق دے دا رضی شرح دا او دا شرح جامی دا او شرح جامی دا پاسا بیا سمرہ کتابونا دی سوک پا شرح جامی بانے عبدالغفور ہوئی پنجاب کے عبدالغفورم باقاعدہ سبقن ہوئی سوک پہ محرم آفندی گوری سوک پہ سگوری دا کابلے دے دا سوال سکم دنو باسولے دے دا لیو متن دا پارا مانی سمر شرح لکلی شوی دی دا غرنگ سلم العلوم طالبان وی نو سمر تقررون پہ یادائی دا پہ برا گوپالے دے او دا پہ پلانکے دے او دا پہ پلانکے دے اور ای دا پارا برا بیا سوک مولا حسن گوری سوک تحریر کندیا گوری قاضی و حمداللہ و اغید پاس بلا شروع لیکن دا قرآن سر انصاف نہ شوے قرآن مجید خلق
من حیث المتن نوی دا خو اللہ تعالیٰ نے مولانا حسین علی رحمت اللہ علیہ بانے انوار و برکات نازل کی چاہا پنجاب کے دا قرآن مجید دا ترجمہ من حیث المتن شروع کا دا رنگ مولانا عبید اللہ سندھی سے دا رنگ شیخ الہند رحمت اللہ علیہ و مولانا رشید احمد گنگوی رحمت اللہ علیہ شیخ الہند طالبانو توی چو قرآن مجید زدکی من حیث المتن و بیا خلقو تیورسوی بیا راغین پس مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ راغے بیا راغین پس حضرت درخواستی اور شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان صاحب شیخ القرآن دا شاہ منصور مولانا عبدالحادی رحمت اللہ علیہ اور دارنگ نور برا علماء اللہ تعالیٰ دے دا غی کوششون مقبول کی نو دا پدی 2 میاشتو کی دا قرآن مجید دا تفسیر دا قرآن من حیث المتن ویلی من حیث المتن جلالینم اللہ تعالیٰ قبول کردو بیضاوین دا غی دیر لوی خدمات کی بلکہ یو مولا گنلشی جلالین و بیضاوی ویلی لیکن اگئی کی قرآن مجید من حیث المتن اگا طالب علم تنرا دی قرآن مجید دا سے مخامخ دان تقید او دا دی پا متن مانی غور او تفکر او تدبر کوا حسن بصری بوی بعد خلق فخر کئی جمانن قرآن مجید ثابت ختم کو ما پشپکی طول قرآن ختم کو اغبوی چٹک تا اللہ تعالیٰ با دا دی ثواب در کئی من حیث الثواب لیکن دا قرآن مجید پا یو آیت کی سورتی فکر و تدبر کو چی اللہ تعالیٰ پا دی کی تانا دا کمی خبری مطالبہ کئی دغی وجنہ چی حسن بصری مرشو نو شاگردانو دا حسن بصری دا بی بی نا تپوسو کو چی بی بی حسن بصری سنگو علماء لکی چی خدا دا قل خاون بارک تزکیوں کی بس دکا تزکیہ معتبر دا خدا چرم دا خاون نقائل کی گی یا و خدا چی دا خاون قائل شونو معلومی کی چی خاون دے سم خاون دے اگر یو بزرگ صاحب دا کشف و کرامتو خدی وینا مرو لرک استاز برگی دیو دا لگا غریب باہر لاڑو او جامع شنی اچولی وی او برا پا ہوا پا خپل کور تیر شو نو خدی او قتل جس برگ خدا بس برگ دا مار خاون سنگ اس برگ لگا دے پا حوالو دی لگ ساتھ پس کور تراغ سلام علیکم تب میدان تز برگ بے برگی نن ماز برگو کا تو پا ہوا بانے باقیدال و تو ایو دے کتو سنگا جامعی وی بیا غزو مکنا بیدا دکا کوک کوک تلیما کتی چی کوک کوک نو آخری پاک خوب ورطا چی کمدانو راویس نو شاگردانو دا حسن بصری دا بی بی نا تپوسو کچی بی بی کیف وجدت الحسن البصری حسن بصری سنگو چوکو چوکو جڑل جماعت مدامہ خاوند رایات کو الحدیثو بالحدیث یذکر او دا حسن بصری دا مرگ لگی را دی شویر پا چوکو چوکو جڑل جڑائے چی بس کنو ورطبی واللہ رأیت الحسن البصری فتح المصحف ما وقبل خاون کتو چی قرآن مجید بیدا سکو فَإِذَا عَيْنَاهُ تَحْمَلَانِ الدُّمُوعَ وَشَفَتَاهُ لَا تَتَحَرَّكُ عجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم کم ٹیم تا تمام طالبان رسیدیش تو امیر الرکب کمزور سڑے دا قافلی مشری قافلہ روانی پکی بوڑام دے نو ٹول دا بوڑا پر افطار دی تاسو نو گو رئی مور و پلارمی وارم آشمانی نو دا غی پر افطار بانے مور و پلار روانی نو دا کمزوری طالب را ما مرادا کا طالب دے چاگا دلر دینا رازی نو دا غب ہم خیال ساتھی چاگا غریب رو رسی معلومی کی دا چی ٹول اتو بجوتا انشاءاللہ را رسی دیشی وعلا کل حال دا قرآن مجید تعریف پرون تاسو ویلو هو الكتاب المنزل دا قرآن دے چے نازل لے علی الرسول صلی اللہ علیہ وسلم المکتوب فی المصاحف چدا پا مصاحف کی لکلے دے المنقول عنہ نقلا متواترا چدا دا رسول اللہ نے نقل شوے دے پا متواتر طریقی سرا دا پیغمبر علیہ السلام نا پزرگونو صحابو اوریدلے دے اور بیا یاد کرے دے بیا دا غینا تابعینو بیا دا غینا تبا تابعینو اور نن پا دنیا کی ہر مسلمان
دا عقیده لري چې دا هغه کلام دی چې پر رسول الله مبارک باندې نازل دی. دا متواتر منکر لیونی وي. یو شی چې په تواتر سره ثابتي او یو سړی د هغې نه انکار کوي هغه ته لیونی وایي. ته وایې لکه کراچۍ ته تللی وم یو سړی مړه کراچۍ کوم ځای ده؟ دا پکې لاسوی کراچۍ خلک وایي دا لیونی دی. دا ډېر خلک اوس هم وایي امیر المؤمنین کوم دی، اسامه کوم دی. دا لیوني دي. دا لیوني دي چې یو شی په تواتر سره ثابتي د هغې منکر لیونی ګڼلی شي. لیونی وعلى كل حال د قرآن پاک موضوع عقیده د توحید ده. یا د انسان چې کوم دنو دغه ذات ته په قرآن کې د سعادت او د شقاوت ته انسان نه باز کېږي چې کومه خبره سړی نیکبخته کوي او کومه بدبخته کوي. او چې کوم دنو غرض الاعتصام بالعروة الوثقى دا الله تعالی پر رسۍ باندې کلکې منګولې لګول. د قرآن مجید تفاسیر علماء لیکلي دي. شانور شاه صاحب وایي چې دا تقریبا 2 لکو ته رسي. دومره لوی خدمت د بل آسماني کتاب نه ده شوی څومره چې د قرآن پاک خدمت شوی دی. 2 لکه تفاسیر لیکلي شوي دي. دا موجوده تفاسیر چې مونږ سره دي تفسیر طبری او ابن ابي حاتم او تفسیر در منصور او ثعلبي او ثعالبي دا خو د هغې شلمه برخه نه ده چې کوم دا چاپ دي. بلا تفاسیر دقسې قلمي پراته دي. هغه یو تفسیر دپاره پوره لوی اکیډمي پکاري چې د هغې تحقیق وکړي او هغه ولیکلی شي. مونږ مدینه منوره کې یو کتبخانه کې سورج دپاره د مخطوطاتو دپاره جامع مقرر کړي. بعضې تفاسیر به مو کتل 200 جلده مفسر نه په سر کې خپل نوم لیکلی نه په میاد کې نه په آخر کې چې دا کار د صرف د الله تعالی د رضا دپاره کومه. دومره لوی لوی خدمات مفسرینو کړي دي. د تفاسیرو بهترین قسم هغه تفسیر القرآن بالقرآن دی. ټولو کې اعلی قسم د تفسیر القرآن بالقرآن. د قرآن تفسیر په قرآن سره فارسی کې وایي که نه تصنیف سره مصنف نیکو کند بیان. مصنف د خپل تصنیف ښه بیان کولی شي. دا کافیه چې تاسو وایي دی باندې بره منهیه ده. د کافي مولا د بعضې ځایونو په خپله شرحه کړې ده. په دې سلم باندې منهیه ده. د سلم مولا محب الله بهاري د سلم د بعضې ګرانو ځایونو حواشي لیکلي دي. کله نه کله سلم مولا وایي ففهم، کله نه هغه وایي فتدبر. یا اشاره وکړي چې د ما ففهم کې دا مراد دی. نو تصریف را مصنف نیکو کند بیان خود چې الله تعالی په خپله په قرآن پاک کې د یو ټکي معنا وکړي د دې نه اوچت تفسیر نشته. بل دا آیت چې نازل شو چې لکه دا روژه د کوم وخت نه ده سبا چې راوخېږي ان تر نور پرېوتو پورې دا د روژې وخت دی. د رمضان مبارکه میاشتم را روانه ده. نو الله تعالی فرمایي چې تاسو د شپې نه خوراک کولی شئ. کلو واشربو د رمضان په شپو کې خورئ او څکئ حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود تر دې چې سپین مده د تور مدي نه ښکاري دا څرګند شي. یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود دومره نازلو. نو د حاتم طایی زوی عدي، حاتم طایی لوی سخي تېر شوی دی. د هغه زوی عدي هغه د بالښت لاندې 2 تارونه کېښودل، یو سپین تار بل تور تار. او چې پاپسې دو هغې ته به یې کتل چې هلکه تور تار کم دی او سپین. نو معمولي تیاره کې پته نه لګي. رسول الله مبارک ته راغی چې جي ما خو د بالښت لاندې رسول الله وخندل، تبسم یې وکړو. ویې ته خو ډېر عریض القفای ستا دا سټ خو ډېر پلن دی چې د هغې لاندې ماني خیط ابیض او خیط اسود را دي. قرآن کې یکدم دا ټکي راغی من الفجر حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر. د مدي نه مراد دا د ګنډلو مدی نه دی. د مدي نه مراد د آسمان هغه مدي دي. کله چې رڼا داسې څرګنده شي دا صبح صادق دی، چې داسې وي نو هغه صبح کاذب دی. نه هغه چې وي چې داسې وي نو د مدي نه مراد د ګنډلو مدی نه دی. د ګنډلو نه مراد د آسمان دا مدي دي. نو دا د من الفجر ټکی دا د هغې دپاره تفسیر واقع شو. نو دا تفسیر القرآني او دا بیا په 2 قسمه دی.
قرآن چرے اوٹی کی تفسیر کئی یا بداو مغزے کی بھی دیتا تفسیر متصل ہوئی چپاو مغزے کے گٹھ کے راشی دیتا وہی تفسیر متصل امددغی یتبین لکم الخیط الابید من الخیط الاسودین پس من الفجر راگے خبر ختم شوا او یا بدا منفصلی ابتدا کی دگا حکموں کو یا وخذا ناکارا کارو کی نو پکورونو کی بندی کئی بے مپری رہی او یجعل اللہ لہن سبیلا یا باغی دا پار اللہ تعالیٰ سے قانون نازل کی کہ یا وخذ بمختور کو بدفعلی بے اکڑا نو دا دی ابتدا کی سزا دا و شکور کے بس بند کئی بارے مپری رہی او یجعل اللہ لہن سبیلا یادا چا اللہ تعالیٰ بدا غیر پارا قانون نازل کی نو پا سورہ نور کی قانون را گئے الزانیت والزانی فجلدو کل واحد منہما مئات جلدہ ناواد کڑے سڑے و ناواد کڑی خضی کچرتا دیو بل سر زناو کی نسل دروی وحی دایت کے نازل شو نو رسول اللہ فرمائے خضو عنی والی قد جعل اللہ لہن سبیلا فدے قانون نازل کو آگا دے کرا غلیو چدا تاسو پا قرون کے بندے کئی او یجعل اللہ لہن سبیلا یا بخدے دے پر قانون نازل ہے ناگا قانون پا سورہ نور کے نازل شو الزانیت والزانی فجلدو کل واحد منہما مئات جلدہ دیتا وہی تفسیر منفصل تفسیر نتاو سپتاو لگی دا چھ پا تفاسیرو کی اعلی تفسیر القرآن بالقرآن دے او ما در توی تصنیف را مصنف بعد شعرون میں اللہ رہی بعد طالب دورم ہوئی کہ پخلبانی یو شعرم را دی اشعار دا تقویت تپارا دیر لوی مسالہ دا نو تصنیف را مصنف نے کو کند بیان کلنا کلا دا مصنف یو مطلبی او فتدبر کے شارح بل طرف تا حلقہ داغت سمطلب دے منچے میں گویم تنبوری منچے میں سرایت نو پخپلا چے مصنف دے او خبری وضاحتو کی دین اوچت وضاحت نی نو تفسیر القرآن بالقرآن متصلا مثالی در قیاس شدہ من الفجر ٹکے چلا گئے او دا منفصلا دا پارا دا چے اللہ تعالیٰ وی چے دا خضی چے غین جرم شوے دا دا تاسو پا قرونو کی بندی کئی او یجعل اللہ لہن سبیلا نو سورہ نور کی راگے چے الزانیت والزانی دا تفسیر القرآن بالقرآن منفصلا دے دا یاد وی با بعد طالب وی دے رہا یاد بکم کم طالب چے وی یاد بکم نو حلق المتصوفون کم طالب چے دا صوفہ تک استعمالی صوفہ احفظ ذالک الدرس دا سبق انمولا کی خاص کر دا دوری طالبان تو مچے دورہ مکڑی دا قرآن مجید دا ترجمہ کلک یاد کئی جدیدن چے فارغ شئین سوزلے اڑوئی سباب وطن تدئی او بیا خپلو مدارسو کی یا پا مساجدو کی با قرآن درس ورکوئی نو قرآن خیز دکی او یو تفسیر القرآن بالحدیث تے تفسیر القرآن بالحدیث دا دویم درجہ دا رسول اللہ مبارک چی دا یو آیت وضاحت کی دام دیر اوچت تفسیر دے لکا چی قرآن مجید و رسول اللہ مبارک نازل لے او اللہ تعالیٰ دا پیغمبر صفت بیانی چلا پیغمبر بخلقو تا دا قرآن تعلیم ورکی ابراہیم علیہ السلام دعا نہ وکڑی تخانہ کعبی دیوالونا چھ ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام پر قلو مبارک اللہ سکور تکولو نو پا مبارک جب ہوئی دعا گانے ہوئی یو دعا دام و ربنا وباس فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک خدا دمگا بچو کدا سے پیغمبر رو لے گی چاگا پا گئی باندې دا قرآن آیاتونه تلاوت کئی یتلو علیہم آیاتک ویعلمهم الکتاب والحکمتا چه دا قرآن تعلیم ورکی یو تلاوت تے دا اسی لچے آسن تلاوت کو دے دوئی تلاوت او چه یو سنے دا یو آیت مانا بیانے اگی دوئی تعلیم دا پیغمبر بدا غیر تعلیم ورکی پرویدیانو باندے رد دے پرویدیانو وی پیغمبر صرف بس کتاب راڑی ار یو سڑے دے داغے مطلب پخپلا بانے تی علی نا مطلب اگر چی رسول اللہ صحابہ بیان کرے نو ویعلمهم الکتاب او دارنگ اللہ تعالیٰ بل رہے وی وانزلنا الیک الذکر منگا تا تدا قرآن ذکر در کرے دے لتبین للناس ما نزل الیہم چھتا خلق تا بیان کیا اگر کتاب چکم دیتا نازل لے نو پیغمبر
دا قرآن تلاوتم کئی او دا غی مبینم دے. نو دویمہ درجہ کی تفسیر دا تفسیر القرآن بالسنت النبویہ یا بالحدیث دا مچت تفسیر دے. اکثر تاسو دے ابن جریر طبری یا ابن ابی حاتم یا الدر المنصور دا سیوطی سے تفسیر چگوری نو احادیث پکے راڑلی دی چھ رسول اللہ دا دی آیت بارک دا ویلی دی دا دی آیت شان نزول دا دے. اور یو تفسیر القرآن بے اقوال الصحابہ دے، یو صحابی دیو آیت مانا بیانی دا درہم درجہ دا. لکہ صحابہ دا رسول اللہ مبارک رنبنی شاگردان دی، دا پیغمبر علیہ السلام رنبنی شاگردان صحابہ دی، اور غیر دا رسول اللہ مبارک تمام زندگی قتلی دا، اور دا رسول اللہ تمام زندگی دا قرآن شرح دا قرآن چکم دنو تفسیر دے. جو درہم درجہ اگر دا تفسیر بقول الصحابی ابن عباس رسول اللہ دعانا وکڑی چو خدا دی ظلمی تا دا قرآن علم ورکی اللہم علمہ علم الکتاب وفقہہ فی الدین و دین کی فقاہت نصیب کی. اور درہم درجہ کی تفسیر القرآن باقوال التابعین، جو تابعی چدا قرآن مجید دا آیت تفسیر کی. مجاہد مثلا تابعی دے، حسن بصری تابعی دے، محمد ابن سیرین تابعی دے، عطا ابن ابی رباح. نو دا تابعین تفسیر سنگ دا نبادے وئی چہ دا یقینی نلے، لیکن علماء لکی کہ گن تابعین دا یو آیت پا تفسیر جمع شنو یقینا غم بیا دلیل لے. او یو تفسیر باللغت العربیہ، چونکہ قرآن مجید پا عربی جبہ کے نادل لے، نو کہ یو طالب دا لغت پا بنیاد دا قرآن مجید دا یو ٹکی مانا کئی او دا مانا دا قرآن او دا حدیث نا مخالف نوی، نو دام یو تفسیر دے التفسیر باللغت العربیہ. او بیا بعد خلق پا تفاسیر کی عقلی دلائل مراڑی لکا امام راضی پا تفسیر کبیر کی، نو کہا عقلی خبری دا قرآن دا آیاتن آیا دا رسول اللہ دا احادیث نا مخالفی نوی، نغیبانی میں استدلال بیان تو کولشی. وعلا کل حال تفسیر جدید اقسام شو تفسیر القرآن بالقرآن. بدی کی بہترین کتاب ادواء البیان دے. ادواء البیان دا محمد امین شنقیطی دا مدینہ دا جامع اسلامی لوی استادو علوم کے دیر لوی مہارتو. نو دا تفسیر چاپ شوے دے نیز کے پکے مرسنو آخرانے جلد داغ شاگرد عطیہ سالم بیادا مکمل کو غالباً دارالعلوم حقانیہ کے نسخہ موجود ہے. تفسیر ادواء البیان دا تفسیر القرآن بالقرآن دے. اور تفسیر بالماثور اغی دا پارا دیات مناسب ابن جریر طبری دے، ابن ابی حاتم دے، اور دارنگی بغوی دے، معالم التنزیل دا بغوی اغم پکی روایات بیانی. وعلا کل حال قرآن مجید خدمت اللہ تبارک و تعالی دا بندگانو ناغشت دے. قرآن مجید کی عجیبہ علوم دی، عجیبہ علوم کا صرف تے دا حقی منبع قرآن پاک تے. کم حافظ تچ قرآن مجید خیا دی اور دے بے علم شروع کی، نو دا صرف سیغے اگا دیر خی پی جنی لگا ماضی و مضارع دغه نه باب معلومیږي او قرآن دا غیر لوی منبع ده. او دغه رنګ علم نحو دا غیر لپاره قرآن مجید معدن ده. د فقهی احکامات د لپاره قرآن مجید مرکز ده. تمام علما دغه نه استنباط کوي. او د بلاغت مسئلې خلق د قرآن مجید نه راوباسي. او زرګونو علمونه علماء د قرآن مجید نه مستنبط کړي. او دا که خیری چه تاسو بیا کتابونه و تفاسیر گوری نو مکتبه دا مدارسو ڈکا دا دا تفاسیرونو هر گلیرا رنگ و بوی دیگر است. چا بلاغت تا دا گریوان نینی ولی رسول اللہ تبوتوی جی گورا دا خلا پیغمبر السلام پریگی دا ویو تیر قوایا چه غوی غوی حاکا دا اندل علیہ دا حضرت عمر تا وی تو آئے حاکا دا اندل علیہ. نو بعضی ٹکی اگر پا دو قراتون باندل استیشی ارجو لکم دو قرآت دی. نو اگر سنے چا حضرت عثمان ترا گئے نو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیا زید ابن ثابت تو ہوئی او ایلکا دان سر نور کاتبین ہم کینوا
اغا نسخہ چې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې کتابي شکل کې مدونه وه، هغه ورته بیا راوغوښته او وی دینا او اته نسخې جوړې کړي. چنانچه او اته نسخې د قرآن مجید د هغې نه دی نقل کړي. یو په مدینه منوره کې پرېښوا، یو مکې مکرمې ته ولېږله، یو دمشق ته، یو بیت المقدس ته، او یو کوفې ته، یو بصرې ته، یو بغداد ته. او په دې طریقه باندې تاسو چې کوم دنو قرات کوئ، نو دې وجه نه وایي په جمع د قرآن غني عثمان فخر کوي. د هغې په زمانه کې د هغې کتاب نه دوباره دغه نورې نسخې چې کوم دنو هغه منتقلې شولې. وعلى كل حال قرآن ته قرآن ځکه وایي چې دا یقرأ على ادیم الارض اکثر من جمیع الکتب. د قرآن مجید قرات په تمام روی زمین باندې د تمام اخباراتو د تمام رسائلو جرایدو نه زیات دی. اوس هم په دنیا کې ډېر جوماتونه داسې چې اوس به د سهار لګیا دی قرات کېږي. مغرب طرف ته چې دی نو سعودي مونږ نه 2 ګنټې وروستو دی. دلته چې د سهار مونځ کېږي نو 2 ګنټې وروستو هلته بیا د سهار مونځي، او د هغې نه وروستو بیا مشرق یعنې الجزایر او دا علاقې بیا د هغې نه هم وروستو دي. ډېر جوماتونه به داسې هلته به د ماښام مونځ کېږي، ډېرو کې به د ماسخوتن مونځ کېږي. ډېرې مدرسې به داسې وي چې هغې کې به طالبان لګیا دی، داسې په لیل و نهار کې یو لمحه نشته چې هغې کې په لکونو کسان د قرآن مجید قرات او تلاوت نه کوي. نو قرآن ته ځکه قرآن وایي دا د قرأ یقرؤونه دی، دا محمود اللام دی. او امام شافعي صاحب وایي نه دا قرآن دی، قرآن دا د قرنه یقرنونه دی، قرنه حمزه پکې نشته. انا انزلناه قرآنا ځکه چې دې کې مضامین دی او بل سره مقرون دي. کله توحید مسله وي، ورپسې د رسالت مسله وي، ورپسې د باس بعد الموت مسائل دي، یو بل سره مسائل پیوست او مقرون دي. وعلى كل حال یا محمود اللام ده قرأ یقرؤونه او یا ده قرنه یقرنونه. قرآن اصطلاحی تعریف هو الكتاب المنزل على الرسول صلى الله عليه وسلم نقلا متواترا بلا شبهة. ده قرآن پاک تعریف هو الكتاب المنزل المكتوب في المصاحف المنقول عنه نقلا متواترا بلا شبهة. ده قرآن مجید تعریف ده. ده قرآن پاک موضوع صدا، دا مسئلہ اختلافی ده. بعد وی ده قرآن پاک موضوع توحید ده، او دا خبره زیاته قوی ده ځکه تمام پیغمبران الله تبارک و تعالی دغه اهم موضوع د پاره مبعوث کړي دي. هر پیغمبر دې ته راغلی دی چې هغه خلکو ته د لا اله الا الله هغه کلمه پیش کی او دا عقیده ورته ور وړاندې کی چې الہ معبود دا یو د رب العالمین ذات دی، دا الله تعالی سره په ذات او په صفاتو کې څوک هم شریک نشته. دغې وجه نه ډومبنۍ صورت پر رسول الله مبارک په غار حرا کې نازلېږي. نو اقرأ باسم ربک الذي خلق، دا الله په نوم باندې شروع کا. د جاهلیت په زمانه کې به خلکو باسم اللات والعزا وي، نو دا د هغوی په شرکي عقیده باندې تبر او تیشه وهلي چې نه د الله تعالی په نوم باندې به شروع کې. او بعضې وایي چې نه د قرآن موضوع انسان دی، دې کې د انسان د احوالو د سعادت او د احوالو د شقاوت نه بحث کېږي. دغې وجه نه ډومبني صورت کې د انسان تعریف ذکر شو، لکه د نحو موضوع کلمه او کلام د ابن حاجب بسر کې الکلمة لفظ وضع لمعنى مفردا مفرد او دارنګ الکلام ما تضمن کلمتين بالاسناد. نو په ډومبني صورت کې د انسان تعریف شو، اقرأ باسم ربک الذي خلق الانسان من علق. اللہ تعالی انسان د خون بستنه پیدا کوي، یعنی حیوان ناطق دی، دا حیوان دی او ناطق دی او د آلات استعمالی. علم بالقلم، هغه الله تعالی چې هغه تعلیم ورکو انسان ته د قلم په ذریعه باندې، د قلم په ذریعه یو سړی تمام معلومات حاصلوي. قلم گوید که من شاه جهانم، قلم کا شراب جنت می رسانم. نو دی وجنا د انسان تعریف شو. وعلى كل حال موضوع هغه مسله د توحید ده او دا زیاته قوي خبره ده. او یا انسان د احوالو د سعادت د انسان او د شقاوت نه باسيږي چې سعید څوک دی او شقي څوک دی. او غرض الاعتصام بالعروة الوثقى
او سعادت تا دارینو چکندنو حاصل اول دا دی چکندنو غرض دے. والا کل حال وقتاً فوقتاً با منگا دا اصول تفسیر بارکم کلنا کل خبر کو. اصول تفسیر دانتا مستقل بیل علم دے. پدی باندی چکم دے علامہ سیوطی بہترین کتاب لکلے الاتقان فی علوم القرآن، او علامہ زرکشی البرہان لکلے پسلور جلدو کی. اتقان پا 2 جلدو کی دے و برہان پسلور جلدو کی. قرآن مجید کے کم علمون دی. جمیع العلم فی القرآن لیکن تقاصر عنہ افہام الرجالی. قرآن مجید دا تمام علوم منبع او معدن دے. بلا علوم دا پکی علکا مکی صورت ستوئی، مدنی صورت ستوئی، علکا ناسخ ستوئی، منسوخ ستوئی. قرآن مجید کے منسوخ آیاتون سمر دی. قصص القرآن ستوئی، پدے مستقل کتابون لکل شوی دی قصص القرآن. قرآن مجید کی دا پیغمبرانو کسی دی. امثال القرآن، قرآن مجید کے مثالون را دی. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا، بلا مثالون راغلی دی. فواتح الصور، دبادی سورتون پسر کے الف لام میم الف لام را، یہ تو فواتح الصور ہوئی. قریباً مستقل کتابون لکلی شوی دی. مستقل کتابون قرآن مجید کے تذکیر بآلاء اللہ، دا اللہ تعالیٰ دا نعمتونو ذکر دے. اللہ تعالیٰ در باندے دا نعمتوں کو دا کم نعمت انکار بکے. خاص کر سورہ رحمان فبأي آلاء ربكما تكذبان، دا خدای دا کم نعمتوں انکار بکوئی. او انس و جن، یا معاشر الجن والانس تسنیہ، دا ضمیر بے اعتبار انس والجن دے. اللہ در باندے دا نعمتوں کو دا یہ تو وہی تذکیر بآلاء اللہ. فبأي آلاء ربك تتمارى، قرآن مجید کی تذکیر بے ایام اللہ، قرآن مجید کے تذکیر بے ایام اللہ. مخکنو قومونو چی دا پیغمبرانو مخالفتو کو سنگا منیستو نابود کل. تاسو نگوری قوم نوح تا، تاسو نگوری قوم ہود تا، قوم عاد تا، قوم شعیب تا. تاسو سو کئی دا مکی خلقو کہ تاسو تا محمد مصطفیٰ مخالفت کوئی، تاسو بم اغا حشر بھئی. حالانکہ وما بلغو معشار ما آتیناہم، دا مکی مکرمی خلق دا مخکنو دا خلقو دا طاقت لسم برکتم ندی رسیدلی. اگر پاروانان منگا نیستو نابود کو. وما بلغو دا مکی خلق ندی رسیدلی معشار ما آتیناہم، دا مخکنو خلقو لسم برکتم. کدا دی سم کال عمر دا غی زر کال عمر، کدا من کانو چتا غی لسمنا. او اسم زی پدے مانے کنڈرات موجود دی. اگر کنڈرات دا دی خبری گواہی ورکی چی جوڑاون کی دیر پاروانانو. تاسو ورشی قرآن صالح، قرآن سمود تا اقل با موخذی دا دین لوی کمری پغرکی جوڑی کڑی دی. پغرکی او چی جبل والے دے نو جبل دوگا دا تلے دینا دا غی طاقت معلومی گی. دیر مضبوط پالوان طالب زمیدار پڑھ کے ورطا 13 گھنٹے ورکا چدالے کا شابہ دی پڑھ کے جو کوئی اولیش پکے خاصا کرنا دا بڑی لوی پالوانی یا پا یو سخت مٹکی. لیکن آلتا چاہ گئی اگر جبل وارا دا نو دوگا دا دریگا دا تلے دے. او کانے خبری سنگ کانے دے، کانے دمرا سخت ہے چتا داغی سلور ذرا کالو شو تا چاہ گئی تا وردن نشکتو جو نے پرن سو کراغلے دا غزے والے دے. لیکن طریقہ دا چھے او سڑے پڑھ کے یا پا مٹکی گھنٹی اوئی نو کال پاس چرائے لگے بانے بور راغلے. ہم نے تجربہ رہے ہیں منگا لگا سین کے داگا پڑھ کے باقاعدہ نمونہ بلی کل لامبو با موالو نمونگا بخپل نمونہ پا پڑھ لکلی قریشو سمی بیا بچے کال پا سرالو ہے بانے باقاعدہ بور راغلے. لیکن آگا کانی دا قرآن سمود توے نم جوڑے چاہ والی دی دینے دا کانی مضبوط والے معلومی گی. کانے معمولی کانے نلے لکا خوی پیغمبر نا موجزہ طلب کا کتا پیغمبری دی کانی نو خپیلا کئی دا پتو دا کانے سپری سشلو لے. پیغمبر سوال کئی اللہ تعالی دا غی غٹ کانی نا اوخ سرد بچی نا پیدا کا. اگا کانا وہ سب موجود دے پمیم سلیدر لے اگئی تا فجن ناقا ہوئی منگا تلیو لکا دیتا دو دیزالا فجن ناقا اگا دینا اوخ سرد بچی نا راوتی دا. نمادا عرض کولو چو قرآن مجید کی تذکیر بی ایام اللہ دے.
تمخکنو قومونو کسی دی پارا دی چې دومره مضبوط بہادر د ډیرو عمرونو قومونه د پیغمبر په مخالفت مونږ هغه نستو نابود کړو. اے اهل مکه تاسو لاسو کې نو قصص الاولین مواعظ للآخرین او دارنگی پا قرآن مجید کی تذکیر بھی ما بعد الموت تے مرگا پس کوئی. اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے. یا تمام مضامین قرآن مجید کی انشاءاللہ بیانی گی. اور اہم سے مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ فرمائل کہ قرآن مجید کی اہم سے التفسیر بالاعتبار والتاویل، التفسیر بالاعتبار والتاویل دا ډیر اہم شعر ہے. سو مطلب دا قرآن مجید خو تر قیامت پوری دا ہدایت یو لوی معدن و منبع دا. تو ہمارا پر قرآن مجید سوئی تو یو طالب دا سورہ فیل کا تفسیر کے دا ابرہہ ٹولا قصہ بیان کی. ابرہہ ابن الاشرم دا گورنرو او دا پسنعا کی او کور جوڑ کو خلق تیوی دا بیت اللہ لے حتی خانہ کعبی تمہاری مادر تخیر کعبہ جوڑا کا اگدہ قصہ دا. چاہ عرب علی کے قادورات اکل سو کوئی نالتا دا عرب و قافلہ اتفاقاً تلیوا دا ہوا دا وجنا دا اور یو بسر جگہ دے تورا گا اداغا کا جوڑا شوی خانہ کعبہ اس وزولا تحقیقات شوی دا خدا مکی خلقو ناغا غصہ شو دیدہ بودری کا دیتا دا خانہ کعبہ دانے وانی کم نیو لوی فوج راوستو تک اتیانمو دا مکی خلقو تا پتو لگے دا نخرونو تو ختم چی ابرہا ظالم فوج راولی آگئی کے اتیان دی نو ټول دا مکی خلق پغرونو کی پٹ شو چی اگئی بو سرادی پا مکہ با حملہ کئی. لیکن دغا فوج چراغے دا میناو دا مزدلفی پمیز کیو کندہ دا اس وقت مکہ حوارہ دا گئی تے وادی محصر ہوئی بولڈ اسم لگی دلے دا وادی محصر دا پاسا پدغا دے کی اگر فوج تا ترتیب ورکولو دا رسول اللہ دا نیکا مبارک عبدالمطلب اخان رکن اگا اخانو پسے کر دے دو ندائی پسے رالو. اب رہوی دا سوک تے چلتے دا مکیلوی سردار دو اب رہا دیر خوشحال شو چدے با دا ما پخپو پریونی ما تا بمینت کئی. لیکن چاگر آگے وی سنگر آگلے ترجمان تے ہوئی چدو خو اخانو پسے گردم نغا اب رہا توی دیکھو دیکھم کا لگیا دے دائی خانہ کعبہ لڑو دے دا اخانو کم اڑلے دا خانہ کعبی کم ندے اڑلے. عبدالمطلب ترجمان تو ہوئی چی انا رب الابل دو خدا اخانو مالک مخانو پسے گردم وللبیت رب یربہو یعنی خانہ کعبی پروردگار موجود دے دالا وارث کور ندے دادا اللہ تعالیٰ کور دے گا بلا خپل حفاظت کئی. دلے کے چدے فوج تا ترتیب ورکو نبرنا پہ اللہ تعالیٰ ابابیل مسلط کر دا واڑا مارغان ہر یو مارغ سر 3 ایٹم بمونو دا مسرو دا دانیو مرا یو دانا بے دیو پنجکنی ولا بلق او یو خلقی او باقاعدہ دا اتیانو دا پاسا چکم کمانڈران جنگجو خلق سوارون پدے کپر بے ایٹم بمو لگیو دا مسرو دانا جو دا دبور نبے ہوا تو بے بداتینم پوری را پوری ہوا تا. ادھی طریقہ باندے اللہ تعالیٰ اصحاب الفیل اگر تباہ کلو برباد کل. علم ترى کیفا فعل ربک بے اصحاب الفیل دا خبر تا تنہ معلومہ کہ اللہ تعالیٰ دا اتیانو دا خلق سر سوکل. علم ترى کیفا فعل ربک بے اصحاب الفیل علم یجعل کیدہم آیا دا غی تدبیر اللہ تعالیٰ گمراہ و ناکارا نکو اور اللہ تعالیٰ غیبان طیران ابابیل نازل نکل اور غی ابابیل وغدا سے ختم کل لکسی یو حیوان گیا اجیوی ہوئی غردی یو غیے چی گیا اخری او بیا تشپوک چلا ابراہ گوندی لوی فوجی تباکو ولی اگئی دا خانہ کعبی دا لڑولو دا بار راگلیو دا خوشو تفسیر. لیکن دینا تاو ما کسا نصیحت تے نمولانا لاہوری بوی دا صورت موضوع توہین شاعر اللہ سے ذلت لازمی ہے. توہین شاعر اللہ موجب ذلت است. توہین شاعر اللہ موجب ذلت است. سوک چی دا خدای دا دین دا نخو توہین کئی اگر بدا سے تباہ کی گی ابدا سے تباہ کی گی لکا ابراہ سے تباہ نکوسم کم کسان جمعتون و مدرسی لڑی اگر ہم دا ابراہ کو خدای پاک تباہ کی. جا پدی دیر لوی باس تے شاعر اللہ سودی اصول سودی فروع تب انشاءاللہ بیا کو نن دمرا کافی دا کا بعد طالبان لانے دیا اگلی روان دی دعاو کئی چا اللہ تعالی
دارنگی تفاسیر کی بعض تفسیروں صرف احکام بیانی لکا احکام القرآن دا ابو بکر جساس دا حنفی عالم دے قرآن مجید کی چکم دا احکام مبارک آیاتون دی دارنگی احکام القرآن دا ابن عربی پدی موضوع بانے قرطبی دا تمام احکام بانے تفصیلی چکم دانو بحث کئی بعد پا امثال بانے مستقل کتابوں لکلی دی بعد پا قصص بانے بعد پا متشابہات بانے غرض تا چھ قرآن مجید دا علوم یولو یا خزانہ دا بسم اللہ الرحمن الرحیم میز کے بکرنا کلمونگا دا اصول تفسیر بعد خبری کو او کم طالبان چی دا دوری دی یا دا وڑی دوری پکار دا چی اغی نورو وڑو طالبانو سرا یا تقرار کئی بعد طالبان دا سلوری میں پیندمی درجیم پکر آگلی نو دا اغی سر احسان نے چی دا سبق ور سر ادل اڑوئی اگا طالبان کا صرف لفظی ترجمہ دا کی دام کافی رہا بعد طالبان کوئی ڈالا سدی سر منڈاتے ہی اولے پڑ گئے جو سڑی سرکل کو چی دنائی دا دکانو تو گلئی مگلا تفسیر شروع کرنے دو گرانی خبری پکیرا لینا دا گرانو خبرو تعلق دا دوری او دا وڑی دوری دا طالب سر لے عام طالبان چی دا سلورمی درہم درجی دی اور راضی اگر دی نفس لفظی ترجمت دا کئی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین دا قرآن پاک دا سورتون ترتیب توقیفی دے توقیفی خبروں پی جنے توقیفی دیتا ہوئی کہ دا پیغمبر نہ خلق سا اوری دلی بھی بس غیبانی بعمل کے دیتا ہوئی توقیفی مانا موقوف علی السماع کہ دا اوری دو سرائی کے قیاس لرا دخل لیوی عقل لرا دخل لیوی نو دا سورتون ترتیب توقیفی دے رسول اللہ مبارک کو فرمائے دا سورت دی سورت پسیولی کئی دا سورت دی سورت پسیولی کئی نو بعدی سورتونا مدنی دی لیکن اگر پا ترتیب کے مقدم دی نو دا پدہن کی دی چی قرآن مجید کی چی دا سمر سورتونا دی دا دی ترتیب صحابہ دا رسول اللہ مبارک نا اوریدل دے بل دا آیاتون ترتیب ہم توقیفی دے رسول اللہ مبارک کو فرمائے دا آیت دی آیت پسیولی کئی رسول اللہ دا وحی کاتبین بلا شیو نو اغیت بے حکم کو چی دا آیت دی آیت رسول اللہ بانے بچی وحی رالا یک دم بے صحابہ تا بیان کا یک دم لکہ قرآن وی وما ہوا علی الغیب بدونین دوات سرا وما ہوا علی الغیب بدونین ندے دا پیغمبر پا غیب ویلو بانے بخیل ندے بعد طالبان بخیلی دا کافی سبق ورطا دی خپل ملگری تینا خری کوئی دا توخیم دے با امتحان کی پرچک کلی کنو زمان نمبری بسنگ دیاتی بخل مکہ و ظالمہ تاتا چکم مسئلہ یاد دن بل ملگری تیو خوایا من کتما علما الجم بلجام من النار چاک علم پڑ کنو دا دوزخ دا اور اغواگی ورطا پخلق کے چولشی دا پیغمبر پخیل لے دے دبانے چکل وحی نادل شنو صحابہ تے بیانی پا صحابہ ویک دا مولی کلا او بدونین کیو بل قراتم دے ندے دا پیغمبر پا غیب ویلو باندی بدونین پا دوی سر متہم اے غیب نپی جنی دا غیب علم یو اللہ تدے دے متہم بے علم الغیب ندے دے علم غیب صفتا اللہ لردے بدونین کی دو قرات دی والا کل حال ترتیب دا قرآنی سورتون توقیفی دے توقیفی مو پی جندل چی موقوف علی السماع چی دا پیغمبر نا یو خبر کما اوریدلی شیوی باس امدکا عقل و قیاس در پاک دخل لیوی دغرنگی دا آیاتون ترتیبم دان توقیفی دے پا قرآن مجید کی مکی سورتون مشتا او مدنی سورتون مشتا مکی سورتون آغیتا ہوئی چی اگا دا ہجرت نمخ کے نازلی پا رسول اللہ مبارک دا قرآن مجید کم سورتون کم آیاتون چی دا ہجرت نمخ کے نازلی اغیتا مکی ہوئی او دا ہجرت نپس چکم نادل لی اغیتا مدنی ہوئی دا یاد لڑی الآیات المکیہ آیات مکیہ آگا دی چی قبل ہجرت نادل لی اور رسول اللہ مبارک چکل ہجرت اکڑلو او بیا پر رسول اللہ مبارک بسورتنا و آیاتنا تلقا مدنی دی نو دا اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی وردیت لکم الاسلام دینا دا آیاتنا دا عرفات پا میدان کے نادل لی او دا رسول اللہ دا ہجرت لسم کالو رسول اللہ دا ہجرت پا لسم کال حج تتلرے او دا آخرنے حجو ذکا ورطا حجت الوداع وی رسول اللہ چی دا
عرفات پا میدان کی دے او دا آیت پہ نادلی گی علیوب دا مدنی آیت تے اگرچہ مکہ کے نادلی دکا عرفات او دا مکی پا میت کی صرف نہ حمیلہ او کلومیٹر بانی 115 کلومیٹر مسافت تے نو عرفات و مزدلفو منا دا طول مکی سر لگی دلی دی حالانکہ آیت نادل لے پا میدان دا عرفات کی لیکن آیت مدنی دے ولی ہجرت نفس نادل لے دا رسول اللہ دا حج پا دوران کی چکم دنو نادل لے نتاسو مکی و مدنیو پی جندو دل کی سورہ فاتحہ دا مکیم دا و دا مدنیم دا سورہ فاتحہ دا قرآن مجید پا سورتون کے آگا سورت تے چھ مکہ مکرمہ کم نادل لے او بیا مدینہ کم نادل لے دی وجنہ دا سورہ فاتحی فضیلت پنور سورتون مانے ثابت تے دا سورہ فاتحہ نزلت مرتن بمکہ المکرمہ و مرتن اخرى بالمدینہ المنورہ دی وجنہ دی تسبع المثانی ہوئی جدید دو آیاتون دو دل نازل لی مثانی مانا مکرر یادا چی دا پا ہر ملک کی دا ملک کم نا کم درجہ دو رکات دی نو دا پا دو رکاتو کی دو دل ویلشی نو سو پای سب المثانی ورطا دا کوئی چی دا دی نزول مرتین دے مرتن فی مکت المکرمہ ثم فی المدینہ المنورہ سورہ فاتحی بلان منلی دیتا فاتحت الکتاب وی لکہ دا قرآن مجید افتتاح پدگا سورت بانے کی گی تچ قرآن مجید راوارے نو اول پکی سورہ فاتحہ ہوئے او دیتا سورت الحمدم وی لکہ دی پسر کے الحمدللہ رب العالمین دے نو پسر کے راضی الحمد نو سورت تا سورت الحمدم وی سورت تا سورت الصلاةم وی لکہ دا پموز کی ویلشی روایاتو کے راضی رسول اللہ فرمائے قسمت الصلاة بینی و بین عبدی سورہ فاتحہ زما دا بندہ پمیت کی نیمہ دا نیم آیاتنا پہ دا خدای دا تعریف تھی الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد دا طول لفظ تعریف ہے او ایاک نستعین نے درخواست ہے بندہ درخواست کی ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم جو دیتا سورۃ الصلاۃ ہوئی اللہ پیغمبر علیہ السلام وہی جو خدای پاک ہوئی حدیث قدسی دے جدا سورہ فاتحہ دا دا بندہ پمیت کی نیمہ دا اگد چکمدن روایت تے دیتا سورہ شفا ہوئی لکہ حدیث کے رادی چی سورہ فاتحہ دا ہری بیماری دا پارا شفا دا دیکھر ہری بیماری علاج دے قرآن پاک چی لکہ سنگا دا روحانی بیمارو علاج دے دا سی دا جسمانی بیمارو میں علاج دے دا جسمانی بیمارو صحابہ دیتا ورغیو کافران ورطا ملمستیا ورنکا حالانکہ ملمستیا ورکول دا مذاہبو دا عالم فریدہ دا و دنیا کی تو سمر مذہبو نے دی کہ ہندو مذہب دے کہ سکھ مذہب دے کہ زردشت دی کہ یہود دی کہ نصارا دی سمر مذاہب چے پروئے زمین دی ہر مذہب کے دا تعلیم دے چے ملمت و ملمستیا ورکے کافران و صحابو تا ملمستیا ورنکڑلا قدرت تدا سی منظور ہوا چی داغی قبیلی سردار مارو خوڑلو دا دنیا راجو نے اکل در سے واقع دو چاوی دی مدینی نے چرا خلق راغلے دای سر بدرون سردوی دا کافرانم دا عقیدی چا مسلمان سر بسی فراز کی سو زل چی باران نکیگی نو مسلمانان تراشی انگریزان چی دعاو کئی چی اللہ تعالی باران ورئی کافر ریغم پدی یقین لری چی اردا مسلمانانو سر صدی نو مسلمانانو ترال لیو صحابی ورتے تو خوب دربانے دمچون خودم را شکرانہ برا کے زکتا سنگتا ملمستیانا درا کری بیڑی رکھا دا اگا پی دم واچولو اگا سڑے بالکل روغ شو چیڑو مارا رو خوڑا لینے دے نو پورا دیر گڑی دا غین را روانے کی پورا پا کنڈک بانی ورسر فیصلہ کری وچا تم را شکرانہ برا کے صحاباو تے گڑی راڑی والے دا خمگا نخرو لکا دا خطا پا قرآن مجید بانے اگشتی دی خبر رسول اللہ خمو کڑی نو یو سڑے دا قرآن مجید یا پبل دم باندې شکرانہ اغشتے شی شکرانہ دا جائز دا ہاں دا مڑی دا پارا چکم ختم خلق کئی پاگی خوراک نہ علماء ہوئی ایک اختلاف تھے پا مڑی باندې چی ختم شن اکثر علماء ہوئی دا مخورا دا خلق امیانم پورا لالیان دی خپل حلال خورو مولا تارام ورکی خپل خوی ختم نہیں کڑے لگیا دے رائے او مولا بانے او مولا مڑم شپی نا ویلکا دا ختم منگا دا اللہ دا رضا دا پارا کو ختم اللہ دا رضا دا پارا منگا ختم کو دا عیسال ثواب دا اختلافی مسئلہ دا چاہیا دا مڑی دا عیسال ثواب دا پارا چا قرآن خوانی ہوشی تا غی خوراک و پیسے سنگ دی
نو بعض علماء وی حرامی دی او بعض وی خیر دے، لیکن دا در تغیمہ چی کلا پیو مسئلہ کی اختلاف راشی نو کم جانب بالی کم دا شک نہ خالی دا ما یریبکا الى ما لا یریبکا، شک من خبر باغنا علی، لیکن پتم بانے سڑے شکرانہ رشتے شی یا یو دکاندار پا دکان کے ختم کئی دعاگانیو کئی طالبانو چی اللہ دا مادی تجارت کے برکت پیدا کی پاگے مرشتے شی پیسی پاگے پیسی چکم دنو رشتے شی. نو بہرحال سورہ فاتحہ شفا دا مار خوڑی بانیم کدا چسکنو اللہ تعالیٰ آگتا شفا ورکی. روایاتو کے رادی چی سورہ فاتحہ دا ہری بیماری علاج دا الا الموت، دا مرگ علاج خوڑشتا نکن. ندی وجنا دیتا سورہ شفا ہوئی اور دیتا اساس القرآن ہوئی، اساس القرآن دیتا سورت کافیم ہوئی، دیتا سب المسانیم ہوئی، دیتا ام الکتاب ہوئی، دیتا ام القرآن ہوئی اور دیتا سورت وافیم ہوئی. ام القرآن خور تذکر ہوئی اور سورت اساس چھتا قرآن پاک تمام مضامین دا پا سورہ فاتحہ کی اجمالاً پراتری. اللہ اکبر. تاسو کتابونو کے فہرست دی دا فہرست نہ پتہ لگی چھ پدی کتاب کے دادا مسئلی دی یو طالب کنز ہوئی جو دا کم کتاب پسر کے فہرست دی چلکہ دی کی کتاب الطہارت تے بیا کتاب الصلاة تے بیا کتاب الزکاة تے بیا کتاب الصوم دے بیا کتاب الحج دے دا طول دا فہرست نہ معلومی گی. نہ دا سورہ فاتحین دا قرآن پاک تمام علوم چکم دناغا معلومی گی. نو دی تدک سورہ ام الکتاب ہوئی اور دی سورت اساس ہوئی اور دا بدا تضیع وقت ہوئے من چا قرآن مجید کی تمام علوم سمر دی، تمام علوم خبر چاپلا رشماری خط علمونا اگا علماء شماری دی. شاہ ولی اللہ سے فوز الکبیر کی ہوئی کہ جمیع ما فی القرآن لا یخلو عن خمس، قرآن مجید کے تمام غٹ علمونا اگا پنز دی اور دارنگ امام رازی امام غزالی اگا غٹ غٹ علمونا شمیری دی اگا تمام پر سورہ فاتحہ کے موجود دی. نزدیک دیتا سورہ ام الکتاب ہوئی ادیب مستقل بحث کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ فاتحی تا سورت صلاة ذکوئی چپا حدیث شریف کے راضی چھ رب العالمین جل جلالہ ہوئی چکل بندہ الحمدللہ رب العالمین ہوئی. دا حدیث قدسی دے، حدیث قدسی اغیی تا وی چھ دا غی نسبت اللہ تشوی. رب العالمین جل جلالہ چکل مزگزار پا مزکی ہوئی الحمدللہ رب العالمین، اللہ تعالیٰ وی حمدنی عبدی، حمدنی عبدی دما بندہ دما تعریف کرلو. اور بیا چکلا بندہ ہوئی سبحانک اللہم و بحمدک اسنا علی عبدی، بندہ لگیا دما من سنا ہوئی. او کلا چی بندہ ہوئی مالک یوم الدین مجدنی عبدی، بندہ دما مجد و شرف بیان کرلو. او چی بندہ ہوئی ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ تعالیٰ ہوئی هذا ما بینی و بین عبدی، هذا ما بینی دا دما دا بندہ پمیز کرا ولعبدی ما سألا، زبدی بندہ تو ورکوم چی دے مانا سخواری، بندہ چی مانا سخواری اگر بدا ورطا ورکوما. دا قرآن مجید دا تلاوت پہ ابتدا کے باعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وائی. لکہ اللہ تعالیٰ فرمائی کہ تاسو کل دا قرآن مجید قرآت کوئی فاستعذ باللہ، تدا اللہ تعالیٰ پدار تان استعاذہ حاصل ہوا. علماء لکی چی دا قرآن مجید تلاوت بس کنو بیا اعوذ باللہ ہوایا. لکہ دا قرآن پر لستوستا پڑھ کی دا نیکو یولو یا خزانہ جمع شوا، شیطان را دی غدر نغلا کئی نو آخر کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہوایا چی دا شیطان دا وساوسو نا بچ شی. کنا کرے سڑے تلاوتو کنو بیا فخر کئی ما دوسی پاری تلاوتو کو ما لسی پاری، نعوذ باللہ ہوایا چی دا غریا دا نام و نمود و دا شہرت نا چکم دنو بچ شی. شیطان لگیا دا انسان پدا دا کی وسوسہ پیدا کی جدیر لوی کار دیو کو اور بیا سڑے خلقو تمزان خی خلقو تا جمع دمرا تلاوتو کو نا دا دی خبری ذکر اڈو مکوا. وعلى كل حال بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تعالی دا بسم اللہ تاج پا قرآن مانی خلے. بسم اللہ چیز نیست بہتر، بسم اللہ
چیزیں نیست بہتر نہادم تاج بسم اللہ برسر. اللہ تعالیٰ دا بسم اللہ تاج دا قرآن مجید پسر بانے سے کمدنو کی خودو. روایاتو کے رادی کل امر ذی بال ہر کار چی شانداری لم یبدا فیہ بسم اللہ چلا غی پسر کے بسم اللہ نویلشی فہو اقطع و ابترو اگا کار بلنڈے گچیوی. زمیدار دے پٹی کی لگیا دے تخم گردائی نو دی وی بسم اللہ الرحمن الرحیم نو تخم دے گردائی. دکاندار دا دکان سرندلر کئی بسم اللہ الرحمن الرحیم. طالب علم چائے تناستا چائز کی پیالے لاسو کے دا بسم اللہ الرحمن الرحیم. روٹائی خوری بسم اللہ الرحمن الرحیم. نو پدی سر پتوام کی برکت پیدا شی. روایاتو کے رادی ابو داود شریف کی روایت ہے کہ رسول اللہ مبارک پمش کی اور صحابی ڈوڑائی کھوڑا اور بسم اللہ تیئے روا ورطرایات سنو یک دمے ہوئے بسم اللہ فی اولی و فی آخری. نو رسول اللہ مبارک مسکیش ہو ارے صحابی والی جی سغلطی میں کبھی نا تاثرہ باقاعدہ شیطان ڈوڑائی کھوڑا کہ بسم اللہ دی اویلنو عرص پری خلو تختی دو عرصی چکم دنو پری خودل. شاہ ولی اللہ سے کوئی چیزا مایو ملمر آگلو منگا ورطا روٹائی رو وستا ملمر روٹائی کھولو یو روٹائی دن کسی دان تو چتا شو برانا نورتا چاہ کنڈاڑا مکڑی دے نمدے دے اگے ملمہ یک دم ہوئی بسم اللہ فی اولی و آخری روٹائی بیار آرہا بیدر نمو تاکتا ہونا خب بسم اللہ مرانا واپس کر اب بسم اللہ مرانا چکم دن واپس کر. دانن سب اکثر بیماری والی رالی زوانان روٹائی خوری بسم اللہ نہ ہوئی تکالے جلکانی ہو دے کنا استوٹل کیا دا کسی چاورتا ہوئی تبلیغی لکا بسم اللہ ہوائی یارا بسم اللہ دمگا لڑکی دا تکو جا بودی بچیا پا حدیث کو خوادی لم یبدا لم یکن ندے لم یبدا چی پا جبر آگے ابتداؤ نچی نہ بسم اللہ دا نسیدی نہ مختلفی بیماری لگیا دے پا دے قوم کے لگیا دے. سو خود دی وجہ دام دا چی وزیرانو دان تا دا خدای صفتونا ثابت کل وزیر صحت استافلار وزیر صحت تے اللہ شافی دے وزیر صحت والا دے وزیر خوراک اللہ را دکھتا دان وزیر خوراک ہو دا ناغا دا اللہ صفتونا دان تا چکم دا ثابت کل نو عذاب پیدا اللہ تعالی مبتلا دے. والا کل حال دا بسم اللہ ویل دا قرآت پا وقتیم ضروری دی ذکر چی دا قرآت نعمت پا نعمتون کی لوی نعمت دے. نبیتا با فعل مقدر رو باسی فعل بورتا بسم اللہ الرحمن الرحیم ابتدئو دا اللہ تعالیٰ پنم دا شروعکم چاہیس کی بسم اللہ الرحمن الرحیم اشربو خوراک کے بسم اللہ الرحمن الرحیم آکلو تخم بھی غردولو بسم اللہ الرحمن ازرعو تاگی مطابق پورتا فعل رو باسی جنا اللہ تبارک و تعالیٰ پنم مانے دا کار شروع کوما اسم و دا رحمان و رحیم تمام